دې ګاډي اکسیډنٹ د پلانکوچ سره څو ورځې وړاندې په انډس های وی کجوري وټل خوا سره شوی و. په دغه اکسیډنټ کې د لکی مروت سلیمان خیل کلی اوسیدونکی د پاکستان ایئر فورس انجینیر ځوان فرمان الله په حق رسیدلی و او په فلانچ کوچ کې 2009 سره 14 کسان زخمیان شوي وو. هم په دې ځای او په دې روډ نور هم اکسیډنټونه شوي دي. ځایي اوسیدونکی 40 کلن ولی ګل وایي چې د خراب روډ له وجې په دې ځای کې په هفته کې خامخا اکسیډنټ کیږي. انتظامی ته موږ دا درخواست چې تا د زون اونچا ګنډي چوک پورې دا روډ ون وې دا او جای په جای خراب تا ول خو دغه روډ کې کول په کار دي او یغه بادا د ون وې چې کوم ټری پکتا یغه ته موږ دا درخواست کوو چې دو دی بای جان خپل ډیپټی په شوري کې سمزدارا ون وی روډ جوړ سلای د کروڑونو روپۍ په لګېدل دي. چوک په دې سیر رواني چوک په دې سیر ار سړی یو جان ته حکومت جوړ کړی دا مهرباني کوو موږ دا مطالبه کوو مشرانو نه او سرانو نه چې دا روډ دې جوړ سي بل وجې دالته یو سبور اکسیډنټ وس دې پلان کوچ دې موټر یو خپل جوان زندگی په چلاړه خوای دې مې دې بچ غیر دې بغیر و دا ما سرویس ته مخه مخوسله تاسو دا شیشې به شه ته تای دا ما و دا صفایي وکړه. د ګنڈی چوک نه تر تاجازای تقریبا 40 کیلومتره په دې خراب روډ اکسیډنټونه ورس تر ورس سیوا کیږي. د لکی مروت ریس کیو 11-22 د ریکارډ تر مخه په تیرو دریو میاشتو کې د ګنډي چوک نه تر تاجا ځای 2.5 اکسیډنټونه سوي دي چې پکې ډیر خلک زخمیان او سو مړه شوي هم دي. په دې حاکله د بایس خیل کلی اوسیدونکی انعام خان لکی ایف ایم ایټ ته وویل د موږ کوم تاجازای په ګنډي چوک یو روډ دا دغه روډ تقریبا مخکې 100% خراب و. د لیفټ سایډ روډ چې کوم دا ډی آی خان نوای ټو د ګنډي چوک پورې اوس تقریبا 80% روغ ده 20% دی خراب ده. دې له وجې نه هغه ډرایوران له کراچۍ نه خپل سفر اسانولو لپاره یو روډ ته واوړه بل ته واوړه نو اکثر د کجورې هوټل برابر د ملنګ اډه مدینه هوټل او دغه خپل دغه منچ چې کوم ایریا ده دلته اکثر اکسیډنټان کیږي. چونکه دې باره چې ما ڈی سی صاحب سره مخکې خبره کړې وله ایس پی صاحب ته مې ویلي وله اوس زه گزارش کوم د ډسټرک ایډمنسٹریشن ته چې په دغه باندې د چیرې پولیس تعینات کی او اول د یوه هفته یا دوه هفته د آگاهي مهم چلوي چې دغه دا نقصانات دي. د ګنډي چوک نه تر تاجا ځای په روډ ځای په ځای د ضلعي انتظامي لخوا د ون وی بورډونه لګېدلي دي خو سفر کوونکي د دې خیال نه ساتي. د ضلعي ډیپټي کمشنر اقبال حسین ایف ایم لکی 88 ته وویل چې په دې حق له مو متعلقه محکمو سربرانو سره میټینګ کړای ده او زر تر زره به د قانون خلاف ورزي کوونکو ته سخته نه سخته سزا ورکوو او په دې ځای به د ټریفک اهلکارو تعداد هم زیاته وو. شاکر بیٹنائی ایف ایم لکی 88 تاجزائی لکی مروت.